بیان سیبو الله رو خوشحال لرا دا اغا موضورا چه پده بانه ما تا دسترس حاصل ده یعنی معلومات جی دا طول و قبل و رتا پترا سی زکا دا پا وزیرستان و پنور و قبل و کم گزده دلیم سی دا نواتی جی دا دغا دا تا وی بدرگا چه دا یو سره ده چه آغا پلارا که خطر محسوسه ای یا پا آغا علاقه که دا سی رواج ده چه آغا پرده سره نپریدی ناشنا سره نپریدی یا وطا دس ڈاکی نہ خاطر دا یا وتا بدخوا نہ خاطر دا نو آغا یو سڑے دا آغا زیلی دا دا آغا علاقے آغا بیر واخست آغا یو سڑے یا دو سڑے یا دری خو آغا سڑے با دا آغا کلو نا با آغا دا خطرے دا زیر با آغا تیراو سی دا گئی تویلی شی بدرگا سی بدرگا با روانا وا او آغا چکم دا چا مجال هم داو چی دا دتا پورتا و گوری سی دو کچری پختانو که زنگ پا دی باجاو کم دیر عجیبا دا غشوه دا تیسوه دا پول آغا دا غیرت تا پختانو خبری دی لکا یو لیو خالک چکم دی لیو بچه خالک این خطرناک شده کرد نو آغا از غلاو آغا یو کور تن نواته و نو آغا کور والیو چی خبردار چنو پا دی پسران شید زکا چی دا دیلا منگ پناه ورکلی نو آغا خلکو تا آغا تا لی وگی کورو سوی سی دا پا دی مشهور کا خلق دی مامون دو که سی نو دا چا مجال هم نو چی سری باوسو آغا پا دی طریقه بدرگاو آچی یا بدی سری خپل ذاتی ری چا سبا دو پا دا غلا رکی و دی بال سطلل غختل ملی جوندی لا سکار لا سطبتا نو دا بدرگا با چی کم دی دی نو یا بدا سو آجا پا علاقه که بنور سقی سمتا ناشنا سری تا و پا خاطره و لکه مونږ په وزیرستان کې تیرېدلو نو څه کسان رال زمونږ ځینې ملګري لاروسته وو وایي ستاسو څوک شته دی د مسودو مونږ وویل بلکل زمونږ سړی شته مونږ سړی ورته وویل بد راځی وویل یعنې د پردی سړی بیا په ځینې وخت کې نه پرېښودو نو هغه چې کوم دی هغه به د هغه کلو خلک د هغه علاقې خلک به اوسه وو ناشنا سړي باروسوخه سړي په دې کې چې کوم دی نو دا یوازې خانان ملکان نه بلکې دی علما سیدان خلق خاطر کی صحیح پا علاقہ بانے سر رسوخی نو آن کسانو بان نواتے کولا او دا دیر آسانی وینے لکہ یو پول بانے سر روانی نو دا بدرگی یو پول وو دے تاگو را تاگ دا پارزے کچھ سری پا علاقہ کی کاری او اگر شیط لے یا ذاتی خاطر دا وجینا یا دا عام خاطر دا وجینا یا دا نشنی دا وجینا نو دا شین شوی ری چھ بدرگی وارا سچاس غگ هم نشکوالے لکہ چھ پا دا علاقہ کی دا کنن د دې سړي خاطر چا نه وکړی نو سبا د هغه خاطر نه کېدو دا ضرورت خو پېښېږي نو په دې علاقو کې دا ډېر ښه یعنی ښه رواج وو او ښه طریقه وه او دا تا ډېر ښه دغه را ونیوله نو دا واقعي خبره ده چې دا معلومات دې زمونږ کل ته وشي چې بدرګه څه ته وایي ننوات ځان د ټاپک دی ستا خبره صحیح ده بالکل او صرف نن په بدرګه باندې خبرې ترې یا په چا باندې لوګیا کول لکه زما بعضې وروڼو چې وویلې نو بهرحال زه پیسو سلامونه سوکم جی جی یہ ملک پزم احمد تے پوچھ رکھ